Ya que no llegaba ni carro aún, cachillín. Me lembro que nos grabó para que me presta Brisi a Matisse de Instagram, a que se ha ido a arcar. Ahora voy a pedir esta Brisi y nos grabó para que nos grabó un poco para que. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. من دا فيل متغير خان غازين تياسة بير مشكوري شعاء منتا دي جنازات تار فروتو او فندر الاسفاج دمدي اغا دي دا مقارس للي بيا خاص کر من دا تنجام خان بير مشكوري شعاء پا دي دا دير من دا سلی والي او دا لسلی دا پار مطب داري دا شه دا پیچه شپاور دا پزاما دي یو سلی دا او مطب داري پا دي کلی که من دا سلی وی جنازاله داري مطب داري پیچه دا قسم لی راول للي چار پیدا دی شکر دی روان دی او پا درگی دی من تا روڑونا جوڑ کلا بجلی من تا شکر دی پا حال کلا دلی کسی پرتی وی آقای من تا با قیدا جوڑ اکللی او لکه من دی حکومتنا دیر خوشحالی و او ایپی ایسیب دی جو جنیدار پر خان دی مطلب داری مین ایسیب او زنبچری دی شرنگام خان چی دم دی آقا زن سر دیر غط من دی کلی وی او زن دی سبیر چی کم دی آقا پا دی حکومت چی دیر قطع ترقی شروع کلی دا او لکه زن عوام چی کم دی من دا خان دا او من دا لیخپل ایمتی ایسی او من دا لیخپل و شریوال و ملجر و نادیر خوشحالی وی چی زن سر دیر مند تلی وی او خدای پا چی دا قبولی و منظوری چی او مخشنی خدای پا چی دا دونا وسا و توفیق خور چی چی دی غریبانان سر اخپل لازم دا دا اخپل مند تلی وی او دا زالی خبری چی کم دی آقا آل شی پا دی حکومت چی